داسې کومه بیماری وردن تړیدار باندې وردن خو چې تړیدار پر سیمه کې تکیلی نبی الله سره داسې تذکی یره چې په سنو په داخله تنگ دی الحمدلله د حق وان دار وایت مات کړی دی چې کوم خبره درته کی هغه خبره تاسو مخې ته د اس پی ټیبل مخې ته مځي چې بای تا کې دا غلا دا ظلم دی دی کی دا کی دا مونږ کړی دی مونږ دا نو چې مونږ بدا کو مونږ الحمدلله دا د وی سره ولې چې مونږ کړی دی مونږ ورته مخامخ ویل دي چې دا بری زله کې دا نارکاټکس دا ایس زمانه نسل چې د باقی نا ټیک ټاک ستا په سلا او ستا علی کار په کې روان دي ځکه چې مونږ ویل چې یو چوکیدار یو چوکایتا یو صحیح تړیدار په دې دله کې راشي نو مونږ هغه تاسو داته دې پره چې قسم په دې جرایم په پنځه کسانی علاقین جرایم پیشه خلک کړه هغه علاقین او باسي نارکاټکس ارزه ختم شي پر دې په سلام علی کېږي نن کده جرګا کوم د پولیس لپاره پولیس راولم چې علاقه سچلې افسران راولم د یوجره کې کینم او ورته د منشیات خلاف پروګرام دی نو زه تقریر کوم د منشیات خلاف خبره کوم او لا کوم ما ته دې بوري چې زه خو خپل منشیات خاصم او چې کوم افسر دی راوستي هغه ما سره ټیک ټاک ملاوي نو منشیات په خارج دي متنه د دې علاقین د ایسا د نارکاټکس دا د نوټونه دا ورنه قیامت پر د بدی دنیا کې هم زمون په قبرونو باندې بدی میچاري کې کوم بدی تاسو نه کو نه دی چې کوم نن مستقبل به خوله لوزنګ بدل کی بای د حق واز او روایت ونه دي د حق واز بای قانون په هغه طریقه ما نه دي صرف د قران او د حدیث په کې خیال ساتي او دا غیر کوم نه خداش یو